السلام علیکم ویلکم مائی نیو ولاگ مرگرو امید کوم چې ټول به ټیک ټاک چا دجن په مزو کې به دی شو شیر مرگرو ولاگ ډیر لیټ شو یو هفته شو بس لګ بیزی وو کارونه مارونه وو اچھا بس مرگرو نن بیا د جمعې ورځ ده او بس ټول ګری سیټ را روان شوی وو سین بس دا یو بابا غوبل می چرته نه لیدلې جو بس دې ته به غوبل خو همون غوبلی يا غوبل ستار تو بھائی ڈرا مرا رہی اور تو الحق ہے ویڈیو لائک کا چینل سبسکرائب کا میرا ٹیم کی لائک انتظار کا ہے ہلو اللہ کا ما شوف کرتا ای دی شو ضروری جام قلبی ای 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 خد حبك راح انفضل